مرګرو د پروګرام په دې برخه کې داسې فنکاران سټیج ته د خاکی د پر راغړم ډیر ښه فنکاران دي ډیر لوی فنکاران دي د دور زما په خیال په سونو ډرامې هغه کړی دي په زرګونو خاکی کړی دي د دنیا ټول ملکونو ته د خپل پن په زور باندې تللی دي هلته پښتانه ستاسو په شان خوشاله کړی دي ستاسو د ډیر داد او ډیر توجه مستحق دي ډیر په احترام او ډیر په جوش او جذبه باندې ډیر توت ارکلی ورته کوي زور غواړم سید رحمان شینو غلام اکبر او پدرازیک چې او خاکوي ډیر توت ارکلی کوي ډیر لوی پنکاران ګرځي دوه السلام علیکم خاسته تاسو د ټولو د خوشحالي مبارک شه خو خو یې کنه مړه مال یې ولا را راکه یو نه را پیژنې چکا او شمشاد تیلی وزن او فاروق تیلی وزن ای تاسو خدای په پیسې خوشاله په ایمان خو خوشاله په ایمان بس ما خدا د غره چې کاروبار دی بزنس دی جازونه می چلی لانچونه می چلی تاسو ته پته ده کنه خو بس څه وکړم بس مجبوری ده بعض وخت پکې میلمځې زما چې ښه عزت یې په کار دی د میلمځې نو بس پروردګار دې خیر وکړي الله پاک دې رحم وکړي په موږ ټولو باندې او که خیر دې دغه دا چا چې دغه دا څوک میلمانه را روان دي الله دې خیر وته پېښ کړي پروردګار یا الله خیر یا الله خیر تبلوکا تبلوکا یا الله خیر یا الله خیر تبلوکا السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر علی السلام علیکم جو بس حال خو خدای د خیر حال خو ډیر خسته ډک د حال خو دا دغه دیغه پلان دې څه شو پلان پلان خو مل منزل ته لید جمعات لراسي دا دغه دی دا جو دې زو نه پیژندم نو پیژندل خو مې دا مسلمان مسلمان اي سلكوديا اي سلكوديا لا لا قد لا بيان بلاد تتو بلاد بلار مي موست تلا يدي مستر خير خدي خير يا مال خير يا تلا قبل ابي جماعة دا لا تو يا قناه بلاد تتو استا ما زخر عبد الله زل بيعطي الموست تلا يدي جوا خا خا مول تلا يدي دنو جا بن قال تخا وتو استاغت الك ما هو بيجندي اي جما نه پیژندلې زما په پیژندلو وسه زه کوجه نه تدا سی ول کوجه غوند کوي په دې کو په میزان سره لوب ونه هیڅ څه نه هیڅ څه کوجه هیڅ زه تا به دارم کا کا جان چې تالو به ولا يم په ما شوم والي کې بس ما دا څه شې لکه ناس کتر دا دا ما کو تا سره ده دا ما کو په دې دا زما زوي دي خاص شکل خو تعالی له دې تل خدای خبر ده چا زه دې چا ته تل خو نه دې تل دې کنه خا خا بیا ته یو کوټه غوند کی خدمت دې باندې لاګه دې تل دیا و ور کوټه خدمت سوچ خدمت وایا یو بل چې په کار نشو کنه بیا هغه انسان نه دی کنه ته دا څه دا وایا چې پلاز دې ته جو دا د تاسو به خې د مازغو پیش دی لشه دا نټ دی لاده به خې غرق دی خدای پلار مې ولې مې اسه کفر کې نو چې ته دې په خپل نیک باندې بلیا ته ته ها خبره کا واڅ خدمت خبر دا دا او دا دا ته وې چې پلان دې سچو ستا مولا بیړې تباک من غم ځان سره غرکه دا که ته زما رښتیا نه کوي ته خو بس ما بیړې تباک نه ته صدا ته د پټ پټ ګونیږي وای خدمت وای ها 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 خدمت خدمت دا دې کنا چې دلته کې ته ته خو پټه دا چې مونږه دا ټکونو کالو بال دې او دا بادام پکې وګلالو پلان دې سچو ما ته خو پټه نه ده خو چې ته کاروبار کې خدمت وای خدمت می دا دې کنا چې ته دا چې ټول کپل خو دې کول کې نشته تا خو لا ته وې نو ما ته یو دې سره د پوي پکال دې او اے تکه تمیا غادي ولادي د بادام مطلق دي تلک و دې ته لوبه یا سره نشته دي چاګه یو ولکم چې تک را ولما نو چې زما د پلار دوست یو زما د پلار رور یو بس زمام بس ناسکت رشوه دغه دې ته روپي بس ته لدر کبیس خبرم نه د کاکا بعد بعد بچا پیسې لا لا کا اوږي او پد پینځو منځو کې لا واپس لا لسومه نو پینځه باندې ته نه خیر دی لاسو کې راو رسو خو بس داسې کار دی زدي چې یلیګه ما زمان وسی او هی په یقین کې دی را باندې نه کنه چې دا ته دوی ته ته پلی جماو په ضمانت کې زوی پرې دی او کنه دی په ولای بس زو د پمن د لاشم ولا به په دې باندې نه د پکار زوی دی بوزه کاکا پیسې وال خو چې بیا روي ډی چرته برباد هم نکې
لا دغه دي ذات هدي کوه تهدي پلازي سچو دا والا بس کنه نو دا کشميري ويش بارګي نه نه د کلمې دي د باندې ته خو لاګلوم دا دغه دي ذات مدا سي چلو کې دا د پیسې لاو لما دا خپل زوی به بو زما بس ايش بس تلا تلا شس اجازه ته دي لاو لما او دا دي بس ذره زکات اخا يا الله پروردګا ولګه خبره وو دا لما تيبا دلس الولاد يليقا ما لا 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 نقد تغدي بيسيدي سم أو لا أو لا دنيا كيد بار خشيدي خوش سوكي وصا السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام يا پروردگار توبة پروردگار دا سس دا غدا دا نخكاري خسي چه انسان دا سگد ورخكاري پروردگار دا يا لكا طبيعت دا خدا او او ٹھیک ہوئے گا نا طبیعت خدای او ٹھیک نہ رہے شکی گوندے خبر اشوا دغدے دا مسلمان او او کلمہ درسی نا ایتا خدای غرق کچا مسلمان خی کچا دا دا چہ دا لاڑو دا ستا پلار او تے زوی نا دا خدای خانه خراب دا څه مطلب شي پلار دی او دې زینه دی دا غده دا دا وعده دې کړې او نکاح دې په تړلې دا نه آیتا خدای غرق آیتا خدای غرق به نکاح خزه دې ساتلې دا غده دا پیسې دې سړی ستا په مخ کې اوړي او دا بیا واپس راځي نه دا سڑے تا پیجن او تا پیجن نا دا غدے دا دا دے پیسو تزی مواری نو دا بتر آکے نا لکا دے سڑی زی پاوکی والم او تا ماتا نوی علی نا دا پیسی ستا پا مخ کی یوڑی دا بتر آکے نا تا مینٹل اسپتال کی لیوانے خونی نا خدا خانه خرابه که لکه زی غرکم او تا ما تا نویل در بند را بالدکم خوکی گی خوبا نا تا بردگار غرکا تا خدا غرکا زمان بیدی یا لکا یا لکا اوشا اوشا ریدی بی خوبا سا اصلا او نا زمان بیدی تا با که دیر سر روپه یو سر یو دا دا پاگل خانی نرا تختی دلی دی او سر داکتر لیا کد دا پسرا غلی هم خدا دی بی خوبا سلی ونی وحی رکشا تا پروردگار یا لیا کد یا تا خدا غرکا زر دی غرکا وای وای وای